د دوپات خینه اول شخصي د زچ درته ولونه نه فکر باندې چاپا ولا بیره امه په خپل لاسونو وتړل پر مخې څملا ولم امه درې بچو مو د لاسونو ور وتړل خو ماشي الله په مو یو رحم وکم نه نکو برین به کی یخت کینه و برین ته به وای استو راغه کو کتور به درولی و هغه په پختو په بومو برته ولول و تا هغه بو تاسو زلمونه مخ کې بدلت طالبان دسی و لکه یتیمان چې موږ دیګر به شو ټول به په هیره کې وو چې نن شپه به موږ شهیدانی گو او سبا شپه به شهیدانی اوس الحمدلله د امن فضا کې خپل درسونه وای او یو د بل سره ښه په خوشحالۍ کې ژوند روي هغه وخت ډېر مشکلات و یعنی هیچ چا د خوشحالۍ احساس نه کولو دلته او درسونه هم داسې درسونه وو چې ټول ذهن به په دې کې و چې بس نن به موږ شهیدانی او سبا به شهیدانی و درس هم په آرام نه بود بشاره کور بمبار شو د خاورو نه خلک ویستل هغه اوس هم ژوندي دي مګه مو میرمن د بینه تللې لورې د بینه تللې زامن وریدونه د بینه تللې یعنی په خلکو داسې مسجدونه جوماتونه ټول یعنی دغه شهیدان مو په لاسو غوښې راټولې کړې داسې په سترګو لیدلې دا شیان